مولا ورکو وی خبر شو خفاو وی بیرا توی چی خوشخبری ہو روے سے مبارک بٹی کی دا دیر لوی کرامت دی در روان وقت متعلق دا غیب یو خبر دی دا دولی دا پارا کرامت ہوئی سے مبارک بٹی کی خوشخبری دا مخ کے نور کی مولا اپریشن تصرف پنزو رز پاتی بھی دیر مشکل اپریشن ہو مو دیر فکر کیو ڈاکٹرانو دیر حکوم نبیام ولیو دیر ڈاکٹرو کتا بیا دو دا سے مبارک منس کے چکم محبت ہو اگر دین اختارش ہو صدیق اکبر رضی اللہ مبارک وفات بھی نبی علیہ السلام دا جدائے پا وجہ شوئے دا ثابت خبر دا دا محبت دا پا وفات با نخکارش ہو اسی خداوی دا محبت دا خپل پیر و مرشد سر ہر سوک پلس بکر و اخکارا دیری کئی خوبتی مقابق اخکارش ہو وغا دعوا چکل دی دا دین خبر شو جسے مبارک اپریشن تا دن دا بس پدا سچن او دا وفات دا غیر شوئے دا دین خلق گواہان دا دومره محبت او دا محبت ولیو دا بوی زمونگا پرزے کی تچری تقریر ندی کری زبا پیزم اشپدوم درجہ کی املا دا جمعی تقریر با دا اغا وقت نما کرو چی دی براغے او ما با تقریر شروع کرے انہا پا ما بڑا چو لگی در زکازت تعلیم زنپوی دا مغٹیم کی زبا دا نسپکرنا دا ممبر نراکو شمدتا بوی شاہ سے تاسو تقریرو کے تاسو مخ کې زړه شم کولی اوینا دلته زه سړی شم کولی ما وی علم په ناګومان کې پرېښی دی چې دلته راځم ناګومان زموږ علاقې ته چې ځي شپه در نه 9 کیلومتره مخکې یو چوک دی وی هلته مې پرېښی دی او صاحب مبارک به ډېر کوشش په دغو کې چې تقریرو کې باچا صاحب مبارک او دا ډېر خلک د دې ګواهان دي چې زموږ پروګرامونو کې د چېرته تقریر نه دی کړی زما کشر ورور دی شمس المحمود